سنه سرګي سبس دا پردا د دروازه باندې وخته مدا ظالمانو ولا مدا شمل شي په څوک باندې په چش باندې ولا مدا بزانان په دلو بیا تر و وته دا کم اسکار وله هم تو خط مخته وخته ملشه ولا اسکار و د پاکستانیان و ولا و تازه خبر د افغانستان اسلامي امارت په پاکستان کې پرمیشتو افغان کډوالو او تلونکو مسافرو ننګ وکړ. اسلامي امارت د پاکستان څخه راغلي پلاوي ته په ټینګه د افغانانو د نه ځورولو امر وکړ. دا په داسې حال کې ده چې پاکستاني ځواکونو په پاکستان کې او د پاکستان او افغانستان پر بادر د افغان ماشومانو، ښځو، نارینهوو او سپین ږیرو د نیولو او ګرفتارۍ کمپاین پیل کړی او پر بادر تلونکي مسافر یې سخت وهلي دي چې څوک یې ویشتلې، د چا یې سترګې ویستلې او د چا یې سرونه مات کړي دي او د یو افغان ماشوم خوله یې هم ورته ماته کړې ده. طالب مشرانو د افغان ماشومانو، نارینهوو، ښځینهوو او سپین ږیرو په زنداني کولو سخت غبرګون وښود. دا چې څومره افغانان پاکستان نیولي دي، د افغانستان اسلامي امارت د پاکستان څخه راغلي پلاوي ته څه وویل؟ کومو طالبانو پر افغانانو ننګ وکړ او پاکستان ولې دا کار کوي؟ بشپړ حال را سره هم د غروانه ویډیو کې کتلی سي. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. متقله پاکستانی پلاوی وغوښتل چې د افغان کډوالو نیونې او د لارو بندېدا دې ختمه سي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی د افغانستان لپاره پاکستانی پلاوی ته وویل چې په پاکستان کې د افغان کډوالو نیونې ودروي او د لارو لبندولو لاس واخلي. ښاغلي متقی نن په کابل کې د افغانستان لپاره د پاکستان د ځانګړي استازي اسیف دورانی په مشرۍ پلاوی سره په کتنه کې خبرداری ورکړ چې د یو بل خلاف د بیانونو ورکول به د دوو خواو ترمنځ فاصلې ډېرې کړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر نن په یوه مرکه کې بیا ویلي چې د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزارت له خبر پاڼې سره سم ښاغلي متقی له پاکستاني پلاوی سره په کتنه کې پر امنیتي مسایلو سربیره په پاکستان کې د افغان مهاجرو د نیونو، د چمن سپین بلدک په لارو کې له مسافرو سره د چلند، د سبزیجاتو او میوو د صادرولو په برخه کې د تسهیلاتو د رامنځته کولو او په کراچۍ کې د افغان سوداګرو د ترانزیتي اموالو په اړه مفصلې خبرې وکړې. د پاکستان له لوري د تورخم دروازې د بندېدو له کبله د دواړو خواو سوداګرو په تیره بیا افغان سوداګرو ته د میلیونونو ډالرو تاوان واړوه. امیر خان متقی د دې لارې د بندېدو په غبرګون کې ویلي و چې پاکستان د افغانستان د میوو او سبزیو د صادرولو په وخت کې خپلې لارې بندوي. دې ته ورته شکایت د افغانستان د تیر حکومت چارواکو هم کاوه. امیر خان متقی نن پاکستاني پلاوي ته وویل چې امنیتي مسایل دي د مشترکو کمیټو له لارې حل سي او لوی لارې دي د سیاسي او امنیتي ملاحظاتو له کبله نه تړل کیږي. پاکستان په وروستیو ورځو کې د چترال د پیښې په خاطر په تورخم کې لومړی پر افغان پولیساتو ډزې وکړې او بیا یې د لسو ورځو لپاره تورخم بند کړ. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت پر اساس د پاکستاني پلاوی مشر اسیف دورانی وویل چې د سوداګرۍ او ترانزیت او همداراز د افغانستان او پاکستان ترمنځ د عبور په ځایونو کې د رامنځته سوو مشکلاتو لپاره به د حل لارې ومومي. هغه زیاته کړه چې پاکستان په ډیرو برخو کې له افغانستان سره همکاری ته آماده دی او افغان محصلینو ته د تعلیمي بورسونو لړۍ بیا پیلوي. نوموړي د امنیتي مسایلو په اړه د دواړو هیوادونو په همکارۍ ټینګار وکړ. په دې کتنه کې دواړو لورو ټینګار وکړ چې د یادو موضوعاتو د حل په اړه ژر تر ژره اقدام ترسره سي او په راتلونکي کې د هر ډول ناوړه پیښو د رامنځته کېدو مخنیوی وسي. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.